پیغمبر صاحب فرمای ما جنت ته وکتل جنت چې ما سر ورپورته کوي چې و می کتل ټول تقریبا غریبان مسکینان ضعیفان خلک وو صحیح دا ما په جنت کې وکتل او چې کله به عزت واړم دوزخ ته ما دوزخ ته وکتل په دوزخ کې اکثر پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای پاک زنان ویلې پاک شجی ویلې بیا شوڅ پښتنه وکړه ولی رسول الله زمر څه قصور دي زمر څه ګناه ده مشکل څه دي پیغمبر علی السلام ورته و فرمایل تاسو نه شکر یاست ولدا الله نه شکر می کړی ده ول نه نه د خپل خاوین نه شکر کوي خاوین به مزدور دي روزانه والا به یو ځای به چوکیدار دي یو ځای به شپانه ماشام چې دی لره راسي دا هغه هغه خبرې ورته کوي چې دا شپانه او مزدور او ملازم او ارڅه وای یاره کشکې مرګ الله را کړوي نه ته چې تزما پر سر ناسته دا څه کوي دا شکر نه ادا کوي پر خاوین باندې څونه ډېر یعنې تر ټولو زیات کیسونه مړه د لمانځو د زکات د روزي او د حج د تبلیغ د جهاد نه راځي ټول د ښځو مسلې راځي مولوی صاحب د کور والا سره دومره په عذاب یم دومره تنګ یم یو وای درې میاشتې کېږي چې زما کور والا د پلار کره ناسته د نه راځي بل وای پنځه میاشتې کېږي چې زما کور والا د پلار کره ناسته د نه راځي منم په نارینهو کې بد خلک شته منم چې نارینه د ښځو سره مطلب تر یو حده پرې ښه نه کوي منم څوک څوک لیکن په ښځو کې 90% چې دی هغه په دا بلا باندې اخته دي د خاوند ناشکري او د پردي میړه بیا شکر گزاري زما د خور داسې سړی و ما سره دون شو کو زما سره دا داسې من مستیا راته وکه داسې ډوډۍ راته وکه داسې شر سره کول زه به در قیامت نه کم یېر دا غریب چې خپل وینه ور باندې وخوړله دا ورته وایي تاسو ما سره ګر سره کړی څه دي الله رسول فرمایي په زنانو کې دا خبره چې د هغه ستا د زنانو یو بل ډېره لویه خامي چې د هغه دا د عاجزانو چې تر چوکټ واوښتله بیا د هغه صفات نه سي په کور کې حیاداره ده شرمناکه ده پردهداره ده چې دا تر کور راووتله بیا حیام جنې پاته سي پردم جنې پاته سي هغه شرم هم جنې پاته سي په رخشه کې دا ناست یي دا وایي چې رخشې والا نو ما څه پېژنې که په زوره غایېږي که چپه غایېږي که بی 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 ادب غایېږي دا وایي دا نو ما څه پېژنې دا ډرایور تا نه پېژنې الله دې پېژنې او په دا خاطر به الله بیا تا ته جهنم چې دی غدر کوي څونه ډېرې زنانې زموږ داسې شته چې هغه دا خپل لباس داسې جوړ کړی دی لکه نه لباس کې لباس نه وای اغوستی دا به د غسې وایي لکه اغوستی چې دی سیسل اڅ پر کې نه کیږي دا د الله رسول لعنت مر باندې ویلې دي او دا د قیامت غټ علامه هم شو ولې ده د الله رسول فرمایي لعنت دې پر هغه زنانه چې دا د باندې راوځي پیشن وکي لعنت دې پر هغه زنانه چې دا د باندې راوځي خوشبو ولګي لعنت دې پر هغه زنانه چې دا د باندې راوته دا په هغه انداز روانه ده چې هغه انداز دې د پاره په کار نه دي سیسو ما وخت ته ته ویلو په خاص مرتي زنانه زمشتي مندز مشتي اناګانی اچو پر روانه او پر لارې باندې چې نارینه به ویل دا به یو دیواله ته ودرېدل او بیا به اکثره دا لاس د سینې سره نیولې ولو دا خپل د حیا او د شرم په خاطر اوس خو ټول ځان هر شي پر ځان باندې جهنم چې دی هغه واجب کړی دی ورسره بار مون کول نو لاړسه څو نزمشتې دی علاقې او د وطن کورونه علت دی پنځو لاس کورونه حساب کا تقریبا 90% ورسه الته دغه زنانه چي دي ا چې کم لباس د انګريزانو د شوز دي هغه لباس دي هم کړی دي د دې دا خیال دی چې یار زونه وس راغلی هم د ماکو د بمان او د مارګو مازان را بچاو کړی نه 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 مری به خامخاب مری خامخاب مری د ستا لباس د الله رسول لعنت تر باندې ویلی دي الله لعنت تر باندې ویل دي د اسمان ټول فرشتو پر تا لعنت ویل دي علما فرمایي چې کوم شزه د خپل سر ژمنځ کې او بیا د بیت ډیر معاف دا بیشتان دي و دي بیشتانو ته د ناولد سړي یو ورور دی زوی دی خاوند دی پلار دی اخو معلومه ده د ناولد سړي ناولد سړي بنو لیا ور در ورشم زه د خو مشتي خو د کور سړي بول باز د باندې سړي به زګر سن شایم ته لیور دورندار چې په کم برش یا ژمنځ باندې سر ژمنځ کړی دی په دغه کې هغه بیشتان بند یا د دغه لیوره و د بیشتانو ته قتل داسې حرام دی
لکه د خپل ورینداري و سرته قتل حرام دي. په خو اخ باز مرته زنانی وي هغه ډیره محترمه وي، یو لپاپه او کڅوړه به جوړه کړي او بیا بیا د بیشتان وزي مطلب ټولول پټول بیا بیا وزي په خاورو پټول وس ورور علیحدہ کاروبار سلو ورسه خلک ګرځي وروره د سر بیشتان د زنانو غواړي کلوې په څو دی بیخي په ضرور پی دي علیحدہ دا کاروبار چې دی هغه جوړ کړ د الله رسول پر دای زنانو لعنت ویلې دي صحیح سلو. بیا څو در څو به ته ژوندې پنځه ورځې لس ورځې پنځوس ورځې به ژوندې یوه ورځ هغه را روانه ده چې ستا به زقندنې زقندن صحیح سلو. شپې راپور څنګه بهر سه چا میسج راته کړی زموږ ډېر ښه ملګری دی لوری هلته بیماره وه ډېره بیماره وله ډېر خواري ورسره وکښلې ډېرې مطلب علاجونه په وکړو. بیا میسج را کړی مولید څه چې هغه وفات شوله ته به خامخا په جمعه کې دعا ورته کوې مال پر دواړو سترګې کوم ولیا نه کوم. بیا بل ملګري راته وویل مولید زما خور ده ټول بچیان چې دي هغه ډېر ډېر د افسوس خبر ټول بچیان یې کینسر دي چار بچی پیدا کیږي هغه کې دا خبر دی صحیح دا اوس کې ول کښې بچی پیدا شوه هغه هم په دغه بیماري کې مبتلا دا اوس کې دیارلس څوارلس کالو لور وله هغه مړه شوه یو بل مړ شو عجبه خبرې نه دي څونه درنې خبرې دي زنانې دې خبرې ته نه ګوري چې یاره یو ورځ ما ته دغه انجام ګوري یو ورځ به زم په کټ کې خلکو اخیستې یم جنازه به مې یو بیا به مې قبرستان ته وړې هلته به زه په کوم مخ باندې ځان ورښکاره کوم الله رب العزت خو له ما پوښتنه کوي دا ستا ورځې چې تا نری کړی دي دا ستا باړوګان چې تا څنګه کړی دي دا ستا بیشتان چې تا څنګه کښلی دي او تا چې د سر بیشتان کښلي کړی دي صحیح سلو. څونه عجبه خبره ده اول زوی ملګري میسج کړی ول مونی سازما دې ډېره بیمار ده نو ډېره سپین سرې ښځه وه ول دا راته وایي دا د سر بیشتان راسه مطلب کښنی کیه کم کیه ختم کا ډېره چې په عذاب یم ول مارته مورې دا ګناه لري دې راته ول زویه ډېره چې په عذاب یم پروا نه لري ما ګناه صرف شوې بیا ماته میسج وکړي ما ورته ویلې د الله رسول فرمایې په اسمان کې دی پرښتې ستا هغه وایي الله تعالی رضی حمد چې تا د زنانو ای زنانې تا د سر په بیشتانو ښایستې کړې دي او تعالی رضی حمد چې نارینه دي په ژورو ښایسته کړې دا علیحدہ پرښتې ذکر یې دغه دی بیا چې دا خبره واورېدل ول الحمدلله انشاءالله بیا مې نه وکړه صحیح سلو. هر سیکنډ تر بل بتر را روان دی هر منټ تر بل بتر را روان دی څوک د چا په حال باندې څه خبر دی صحیح سلو.